د روشانی غورزنګ او روشان پر روشان په پښتو ادبيات باندې څومره اثرات لري د دوی کوم بښنه دي او پښتو ادب ته دا یو ستر حیثیت لري او دا نه هرهول دي د دوی کوم کار دي د دوی کوم تحریک دي هغه چې کوم لیک په پښتو ژبه باندې کړی دي هغه د پښتو زبي ادب چې دي د پښتو زبي پنګ اچي دا دا یې درنا کړی دا که موږ وګورو نو پیروشان د خپل مسلک یا د خپل نظر د وزحات د پاره چې کوم الله راخوره کړی و هغه عرفانی لارو نو د دې د پاره په پا پښتو هندي فارسي او کورسرومنو پنجابی د زی بچوې دا په باندې د وزحاتونه کړی دي او په پښتو ته 150 ور کړی دی خیرل بیان چي دي د بایزيد روشان د سیاسر دي چې په پښتو کې د یو شاهکار تصنيف حیثیت لري قسم پدي کې کړه پښتون نه راغله خدا خپل خبري وضاحت چي دي هغه دی په نوروزوب باندې هم کوي نو موږ دا وایلې سو چې د روشاني غرزنګ په پښتو ادب ته ډيري خوندوري بخشي نيستا کله پروشان خپل اثر ولټو کچيري ومنو چې د علم رساله چې دا غا د پروشان اثر دی فرات المجبابه چې دا غا د پروشان اثر دی نو دا رنګ بیا موږ د یو شاعر په توګه هم دی ویلایسو کڅم د سې د لوی درجه شاعري نه ده نو هغه اوزان چې دی یا وزن چې دی هغه د بیرونو په دنیا کې یا د بیر لاری نه دی ورته لې بلکې دا سرنګي ورکل دي دی چې ډیر ځایننننن ا د تپیغون دیننن په کیراوړی نو هوا اواز ور سموي زمږ ډیر مو حکیکین وای چې لدی زخه کوم ځداننن و باسونو د شیر پجامې کې ګسر راځینه زمږ مقصد دلته دا دی ک د شاعر وو نو ش شاعر وو نو د جلاته لدا خو موږ هغه حیثیت د تلو چې د پښتو ادب تصور کړی دی بیا د پیروکارانو د دا موریدانو او د کورانی په شتو ادب ته صورت کړی دی, دی, دی زی پا زی پا دا د یادولو ور دی د پیروشان د مسلک ټول شاعرانو په شتو ادب ته چې لیکل دي یا مشترطات سي دي هغه ډیر خوندور دي زای پزای په د باندې ترازونه سي دي زای پزای باندې د غنده نسوي دا چې ترسو پوری مشته د سیکلک استناد نه په لاس راغلی نو تراغو پوری د پیروشان د مسلکونو د رد کولو خبر هم ډیره کم ده منول ده بل خبر دا ده چې پیروشان ته اخون درويزه په خپل ډیر زیرک ویلو ډیر اوشار سره ویلو او د پیرو شان جواب سید اغه خوندرویزه په خپل په پښتو باندې کړي دي او د پښتو په کتابونو باندې کړي دي او د غرنګه فارسي کتابونو همسته په پا فارسي باندې هم کړي دي نو دا د هغه زمانی ضرورت چې په پښتو خلق پویدل دغه د پاره پښتو او دربار او شاه وخازوی چې وی اغه د فارسي زیاترو جانونو زکه درويزه د دې جواب داسې کوي تاریخ مورسه افضل خان خټک لیکلې كي... نو... ده هغه وای چې بایزيد یو څو رساله لیکلې و په هغه زمانہ کې او آیتونه ودسون چې د خپل سندونو ګرځوي نو دای وای په هغه زمانہ کې داسې علما نو چې له سره علمی مباحثه کړي وای نو چې د څویل هغه د مریدان وای تشریکول د غرنګا د د مریدان نومان چې مجه یادو اغه هم خوندور سیټګه لرلې دي تروشانی لمخه یا تروشانی غرزنګ لمخه کومه د پښتو ادب جاج واخلو نو د سیم منظم حیثیت چې دی اغه د نثر د مسجن نثر او د نظم دومره په اخر پلاس نه راځي آثار زای په زای نقشستا د پټ خزاني چې کوم د غره وړي دي نمونې د شاعرانوغه نو دهغه کتابونه کپلاس راغلی دی غړیر خوندور دی آ... او کنسته نو هغه تر اوسه پوری غموځ دا کنفرم نو سو ویلای چې د هغه وخت تر پټ تر روشانی غورزنګ لمخه د پټي خزانه د اسارو پرونه کی آ... سمره حیثیت درلود نو د پښتو غزل پنګ چي دا د پر روشانی غورزنګ کی یا پر روشانی دوره کی ډیره درنکیږي د پښتو ادب د نثر پانګ چې د هغه پروشانی غورزان کې کی درنه کیږي هغه هم د پیروشان او د د مریدانو د کتابونو لاله لري خوندور کیږي کچېری موږ د غزل دنیا وګورو په ادب کې په نظم کې نو پښتو غزل چې دا شخوندور غزل هغه په ځانه کې پیر د پیروشان د ډلې مریدانو مستوړانې کړه ده ما قاعده دیوانون لیکلی دی با قاعده په تصووب کې تشریحات سیدی هغه د غزل په باندې کې ودانې کړی دی او ډیر په خښیرونه او ډیر په خه حیثیتونه لري په دې کې مشdavایلې سوتې مرزا خان انصاری دولت لووانی علي محمد مخلص تر دوی له مخه نای شاعر ارزان خیشکی او په دې کې بیلابل سنفونه مشوایلې سو واصل روشانې دا قارنګ نور روشني شاعران زه دا ویل سم چې د دو دوی ډیر خواندور حیثیت په غوځه معنا کې او کچیر موږ وګورو نو غزل همستا مرثيه همستا قصيده همستا مسنوياني همستا په دوی باندې د شعر رباعياني پنګ چې د غم ش درن ده کارزاني خېش کې سړی وګوري نو هغه د رباعيانو پنګ به خدره نساته لیدا او د نوروم ټولو په د سینفون کې چې دې تبه ازمایي کړی دا زباې پښتو ده د بهرونو لالاري چې دا نور شاعران پرېږدو صرف د ارزانې خېش کې د شاعري بهرونه وګورو نو دا د پښتو ادب هغه پنګه ده چې دا د بیرسې دی د تاریخ ډیر شاته بیایي د د اکثره د غزلو بیرسې دی د نظمونو بیرسې هغه تر اتسې لابونه اوړي او اتسلا باغ بهر دی چې په خواني ټول کتابونه چدي هغه کومش په صحیح معنی په اوزان باندې واړو نو هغه اتسلا په وزن لري او د غرنګ ډیر فوکلوري شعرونه چدي هغه اتسلا په وزن لري او د پیروشان د دې مسلک شاعر چدي ارزاني خشکی د په پښتو باندې د احسان کوي او خپل ټول کليات چدي هغه په دغه بهر کې اکثره په دغه بهر کې مرتب کوي ا میجر راورټي وای وای باید ډیر کتابونه لیکلیو خو مشتلش په لاس راغلی دي نو کچيري موږ دا خبر او سروم نو نو واقع هم مشتلش په لاس راغلی دي چې په لاس راغلی دي په هغه کې د فارسي او د نوروزو کتابونه هم دي خو پښتو رنګ همسته داسیم ويل کېږي زمورمکه کین وای چې د پروشان اثر چي دي د د پړډل کې بي پيو نامو و بل زای به اغه نوم نس کید لای کیدای سی د یو کتاب زای پزای دوا یاد رینو مونې خلګې په یو نامو بولی او د دوی په ډله کې چې دی اغه په بل نامو دی دا نظر مسته خو بارال دایم په پښتو باندې احسان ګړن لیسو د د مکتب یاد د د ډلې شاعران په پښتو ادبطه د غزل هم خوندوري نمونه ور کوي ماته فسړ کې درته ذکر کړ نو د روشانی غرزنګ دغه احسان چې دی دا هم په پښتو ادبياتو باندېستا هغه د خپلو صوفیانہ ادبي، ثقافتي، سماجي، سیاسي مقاصد د فار چې کومه لار خور غوړه کړی دا هغه د پښتو ژبه پر بنیاټ باندې پر مخبيولې دا او د شعر او نثر لاله دي خوند ور رنگور کړی دی حالنامه واي بایزيد انصاری پښتو ادب 포 محکم بنیادونو باندې ودراوی د دی وايي دومباي کستې چې په پښتو کې کسيده غزل رباعياني مسنوياني او کتي جوړي کړيدي د دی وايي چې د دینه مخکي د پښتو شاعري چې د دوه یا درو شيرونو نزياته نه و د د پيروي کې د ځامونو او موريدانو د پښتو شاعري څو ديوانونو نه جوړ کله دا غو دیوانونو د اعلی او اوچتو درجو او خیالاتو نه ډاکو چې کوم افغانان چې د هغه د خاندان پیروونکو نه وو هغه هم د روشانانو د ادبی نمونو پیړوي وکړه نو کدرمنو د حالامه د خبره کسړې وګوري نو کټې رباعیانی غزل کسې دی دا د پروشان په اثرو کې ډيري کمی راځي د فراتالمجتبا رباعیانی کسړې وګوري نو ما درته د شعر تلس یاده د شعر په معیار باندې سم نه خيږي نو کسي دي څو خلک لري د غزلې چیرې د د پيداسي وي نه دي دی وايي چې د زمونوم کتابونه لیکلي دي د موريدانو خي ډير کتابونه په لاس راغلي دي دا خمنل د منول خبر ده خو د په زمونو کې چې سلور 15 زمون لري د هغو داسې اثر مشت په لاس نه دي راغلي خو حالنامه وايي چې دا هم په پښتو باندې لیکل شوی دي نو دا هم یو حیثیت لري دا هم د هنامې تر روایته پوري د پښتو ادبیات ته د دوی بخښنه ګڼلایسو کدا چې په عام ا ماناو باندې واخونو د دپن مسیانو کې لکه مرزا خان انصاری خود دن مسای کیږي دا دا دا. دا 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 نو داغه کتاب چې دی هغه موجود دی دغه رنګ د د مسید زویان کتابو نستا یا شعرون نستا یا ذکرستا نو دا رنګ کدا په لوي معنا واخو چې د زویان او مریدانو نو بیا خوسته ک خاص د علامی مقصد د زویان وی نو د تر وسه پوری مستقبال اس نه دی راغلی د غرنګا ک چیرې موږ وګورو نو د غزل گو شاعر په توګه خود مرزا خان انصاری په غځمانه کې ډیر کم سانی پیدا کیږي او د غرنګا د پښتو شه شاعران د مرزا خان زوی عبدالحکیم دا په خپل د فارسي او د هندي شه شاعر ترسو دي خو په پښتو شیرو نه پلاس نه دی راغلی نو موږ دا ویلی شو چې چې پیروشان که څومره لوی استاد عبد الله بيبي وایي چې د پښتو فارسي شهرو نه چي دی اغه شکلي او خواژني دي یعنی د شعر په وزن باندې او خواژني دي خپل پیغام چې د غو غرنګل دي وبحال په پښتو باندې دا احسان ست مژدوالی سوچې د هغه بښنې چې دي د پښتو ادب د 파ره خوندوري دي زای په زای د تیر وټین يم استاذ مشبعدبیا تو کې مرحوم استاد عبد الله حبیبی د میرزا خان د ارزانی خیش کې یو څو شعرونه وړاندې کوي او په هغه باندې د پیروشان د شعرونو ګومان راغلې دي لکه چې ویلي د فقیر پښتو دیوان دی دا دیوان هکانی خواندي دایره خطا په سلور زبی د بیان په سوالوان د دا کلام دغه دل چې د عشق په اور بریان دي او دغه خبره چې دا د مقدممن سیړو کې افضل رضا هم تکرار کړي دي یعنی هغه هم دا د سلور زبی پر بنیاټ باندې دا خیال کړی دي چې دا شعرونه د پیروشان دي نو دوی کښته دا شعرونه پر ندی لوستي دا د پیروشان نه بلکې د ارزاني خپل شعرونه دي دا د پیروشان په اړنې دي د وای د په خشکی کې عزیز د والد نومي برهان دی په پښتو زبده کښلی پکیر ارزاني افغان دی نو دا د 10 وروتنیمستا چې زموږ تېرونکو کړې دي او دا شیرونه چې دی هغه د پیروشان ګڼل دي د رساله حیثیت چې دی هغه په پښتو زب خواندور دی او ش دا چې د ټپی په بهرونو کې د ټپی په شکل کې پرنن باندې سي دي دا دغه خبري ختميږي او دا هم په پښتو باندې یو خندور احسان موږ ګړنلایسو د غرنګ د پښتو ادب بل بښرنسي دا هغه د ترټولو خندور حیثیت چې لري هغه د رسم الخط ایجاد دی زموږ مو کې کینوای چې په خوا په پښتو کې رسم الخط به قاعده نو ایجاد شوی زین مو کې کینوای چې د مایمور وسنوي په داور کې کازي سيف الله د حسن میوندي په وینا باندې ځیني نشان چې وغه ایجاد کړیو خلاص تداسي مستند نه دی راغلی نو د پیروشان د پښتو رسم الخط هچکم ایجاد دی هغه با قاعده د رساله په توګه خلګو شمرلې دي یا ګړنلې دي لیکن د خير البيان په استمداد داسي ځانې رساله چې ده نه لرو وباره دغه احساني استاتي دغه حرفونه چدي هغه هغه د دولت لواني وي نه چ ديار لسارفونه چدي هغه د پښتو ژبه باندې جوړ کړيدي نو دغه بخښنه سياده د ځانت یو لوی حیثیت لري او د ډیرو پیروکارانو چ ديغه د فالو کړې هم ده او د هغه په کتابونو کې با قاعده لیدل کیږي او د پخپل وایي چې د الهام په ژبه باندې ما ته ویل سیو نو زکه ما دا سید دا جوړکل او خواره مکل تر دې رضای پوره خوندرویزه چې دی, دی هغه هم د د رسم الخط تور چې دی هغه استعمال کړی دی او هغه سه فالو کړی دی ځینی مو کې کینوای ک دا د ایجاد وای نو په خوندرویزه نه ایجاد کو او نه فالو کول بلکې ځان لبېو شی تاکل یو لیکن دا سینا دا غوای وای چې د پخپل وای ا اوس دروازه وای وای ما د ملعون بایز د لیک پیروي زکه وکه چې خلک د هغه د پیروي نه واړوم او پزان پسې کړم یعنی دا د هغه د خپل وینا ده نو زموږ ډیر مو کې کینسي دي هغه په خپل دا وینا باندې رات کیږي چې کدا د هغه ایجاد وای نو د به نو د ځان کړي خود د ځان کړي د خو شکارای لیکل دي باران ډیر کتابونه ډیر رنګونه خواندور په روشاني دوره کې پښتو ذبېته موشت په لاس راځي پدې کې اکثره د پښتو دیوانونو چې د روشانيان غوښته پراته دي هغه د تسووب په بڼه باندې شي دي ابسوللي دي او د سي مادي او زايشيان سي دي دی هغه ډېر کم يا عشق مجازي سي دي دی هغه ډېر کم پكيلېدل کیږي او د پښتو د دغه دوره پنګ چي د هغه شذر نه کړې ده نو موږ دا ویل سو چې دروښانی غرزنګ باندې په پښتو دروښانی غرزنګ په پښتو ادب باندې دومره پخه اثراتې چې هغه چې موږ هر سونه وڅېړو او هغه کې مشتدنه نوي نوي شیان په لاس راځي